محترم و درنو لیدونکو، زه بهرام ملینای نورستانی منډول ولسوالۍ غربي نورستان کې موقع لرم. دا ولسوالۍ د نورستان غربي اخرنۍ ولسوالۍ ده. نورستان غربي درې ولسوالۍګانو څخه عبارت ده: نورګرام ولسوالۍ، دواب ولسوالۍ او منډول ولسوالۍ. نوموړي منډول ولسوالۍ د پنجشیر، کاپیسا، لغمان او بدخشان ولایتونو سره سرحدونه لري. دا یو پرنفوسه ولسوالۍ ده، حتی که د درې ولسوالیو نفوس ظرفیت لري. موږ چې کومې مرکې د منډول ولسوالۍ مشرانو سره ځوانانو سره وکړل، هغوی دا خبره کوله چې منډول ولسوالۍ یو لک نفوس لري. دا خبره حقیقت ده چې موږ په افغانستان کې د نفوس احصایه دقیق نه لرو. موږ نورستاني تقریبا څه د پاسه شپږ لک نفوس لرو، او به هر حال راځو منډول ولسوالۍ ته چې 115 کلي لري او 15 نه تر 18 پورې ښکلې درې دي. منډول ولسوالۍ د جهادي شخصیت مرحوم مولوي صاحب عبدالرزاق چې مشهور په مولوي ګزین هم و، منډول ولسوالۍ په 15 حوزو باندې تقسیم کړي وو: کوراچ، بانډول، دن، مرکزی او پوشال حوزه. منډول ولسوالۍ چې ډېره مشهوره ده، هغه د منډول حوز ده. دا حوز تقریبا 12 کیلومتره اوږدوالی لري، 2 کیلومتره پلنوالی او 90 تر 100 متره پورې ژوروالی لري. دا حوز په دریو برخو ویشل شوی ده چې اوله برخه ګردک، دویمه انارګوټه او دریم چې د کیویش ساحه کې موقعیت لري ګردی ورته وایي. د دې حوض په باره کې مختلف محلي روایت او عقاید موجود دي. کومې مرکې چې موږ د منډول ولسوالۍ مشرانو سره وکړه، هغوی داسې بیان کړل چې یو روایت خو دا ده چې دلته د اوبو مختلف سورونه او پیریانو په دې سورونو کې به لامبل. بالاخره د پیریانو د خپل منځي اختلافات پیدا شول او دا ټول سورونه یو ځای باندې بدل شو او غټ حوض ترې جوړ شو. خو دا یو محلي روایت ده او کوم دلایل او منطق نه لري. دویمه قوي روایت دا ده چې دا حوض د غر د ښویېدو له امله وجود ته راغلې ده، او دا خبره سمه ده ځکه څلور وانه اطرافو کې غرونه موجود دي او لیدل کېږي چې تاسو په دې ویډیو کې وینئ. حتی د حوض په منځ کې یو غر او ونه هم ولاړه ده. دې حوض کې ډېر ماهیان دي، مګر هیڅوک نشي کولی ماهیان راونیسي ځکه د شورا لخوا نه د 15 کال لپاره ماهیان نیول بند شوي دي. دا یو طبیعي، فطرتي او قدرتي چې رب لا یزال په خپل قدرت جوړ کړی حوض ده. دا د نورستان د خلکو لپاره یو غټه سرمایه ده چې د دې حفاظت، مراقبت او مارکیټرینګ ترې باید وشي. مګر بدبختانه په دې شل کاله په تیر جمهوریت کې هیڅ خدمت ورته ونه شو. خدمت خو لا پرېږده، د دې حوض هیڅ مارکیټرینګ او شهرت ونه شو. دا حوض پټ وساتل شو. زه په دې متیقن یم چې دا قدرتي حوض د افغانستان خو لا پرېږده، په منطقې او په نورو خارجي هیوادونو کې د دې نظیر او مثال ډېر کم لیدل کېږي. په دې دوه لسیزو کې افغانستان ته څه د پاسه 2.25 ټریلیونه ډالر راغلل، مګر بدبختانه نورستان سره د مور او میرې سلوک شو او هیڅ خدمت ورته ونه شو. حتی که د ولسوالۍ امکانات مره په نورستان کې آبادي نه ده شوي. زه دا په جرأت سره تاسو ته ویلی شم چې موږ په نورستان کې یو کیلومتر قیر سړک نه لرو. د ولایت په سطحه نور قضاوت تاسو پخپله ترې کولی شئ. بهرحال دا حوض ډېر په کم امکاناتو د برق ډیم ترې جوړېدلی شي. که دلته برق ډیم جوړ شو، بیا به انشاءالله د منطقې ګاونډي هیوادونو وارداتي برقونو د سوال او ګدای نه به خلاص شو. په آخره کې د یو نورستاني ځوان په حیث زما تاسو دا پیغام ده چې راشه نورستان ته، خصوصا منډول ولسوالۍ ته. دا طبیعي ښکلاګانې او حوض وګورئ، د ژوند نه خوند ترې واخلئ، او هیله کوم چې دا ویډیو ترې نشر کړئ تر څو زموږ د هیواد د پټو او قدرتي ښکلاګانو او خزانو نه خلک خبر شي. ومن الله توفیق. مننه د ویډیو لیدلو څخه، یو نړۍ مننه. تشکر.